Wey. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا ايشا نو مي ده کنه اليشا اليشا دي اليشا تبه دا سکار دي چې دي الک لا پجو کما خخستا خخستا ځوان دي د دې دم توپ نه د دې د غنادار یو شینه بکلار شي پوه شو کنه خمه د دربار باندې موز دي د کی خمه درڅه کې به ماشومان ته سبقونه کوي د دې کو ناټو مو ناټو د دې والو نه اس مطلب نه پرب چې دا د دلچ د موبایل شاته نیولې ویو دا دا کنزل کوي چې مخامخ نه راځي پلانګي او دنه غټ دله بل شته نه دا جهنم دراکاږي او د او د مرد په زور ځان شرمولې دي دا وخت د دې د منځونو د سونو دي کدا پتا باندې سونه ایستا کوي او بیا خلکو ته وی ولي وي څه چل دی پلانګي دی ډیګلې دي ها دله په یو کما خوښت ځوان دي کې له او زه کوم ما ته قبول ده او خخستا لکته خخستا مزدوری کوي پیسې کنه یو شی پر کور کې نشته لري پیسې او داران کار دی چې خلکو پاسې دا کنزل منزل مکه و چې ډبلې دی راخستې او دا ته شرمې کې نه چې ته د خلکو تخنو کوسونه کونه یادي دا تا پورشته نه شته در پورې کنه او ته چانه پرې کولې مرې کولې نشي جهنمی کټر جهنمی آنی کټر خدای تبا که چې تبا شي دوزخی دوزخی دار سپری دی دی خواتا مدرسه کی چرت داخله که داخی که داخله کنو تا ورطیله بیل دنزون اخی او بیا دی خلکو دی پده گر آخستی دی چه دا پلانگی را پاسی داسی ویلو دیگلی را پاسی داسی ویلو او دا خلکو من دی خوین دی کنزی دا تا استا خخ کاری داشه او بیا خلکو تاوی چه مال مخامخ راشه دو پسواتو پاتک کیو سیگه ما تا بده چاسو کی او چه دا کم بڑواده لویدیوگان پدا پرنګ باندې بچا ویشتار تا کوله او پروت دی ما چار باندې باندې بنګیږي خدا کوي سو خخ کی بیا ګوره بیا د پاره خلکو ته دغه نه کوي نه کنسل یو کوي نه دغه کوي د په خپل چې کم دی دیس چې چو پاتې شم ولا چې الټا برات وړاند لا کوم پدا سو واتو کی تاسو سوای تاسو خو مړه يهوديان نه تخکار يهوديان کټه دوانې تا تو هغه تو خو مرک شاده ده د خلک در سره د سړی توپ کار کوي چې داسې کار در سره یو په سهار غته یو په ماخام غته نه به یخی به داسې کار سره کوي چې تاسو دا پښتانه رانی ولې د خلکو تامین دی او خیل دی او دا کنزل یو زغه کوي دا تاسو ته ځان خخ کاری او دی بل در ته موبایل نه ولې وي او وای چې دې مخامخ راشته باندې تاسو کې چې مخامخ دلې درشي ته باندې د موبایل نمبر راوسته او زه درځم چې تا کې څومره زور دی چې دا کومه چې دا راوړو کنه چې په دې دا چرته مدرسه کې ورکه پړوا مدرسه کې ورکه چرته کې ته وسه چې تا کې سبق یې زده کې او چې پروجا کې ویلي چې لاس کې ورسره سي بارا تی دې مومنت په خامخ کې نه و دا دی وای دا پړواګان دی پړواګان دا دی وای چې دا غرنګ دای ماته یو کرخه سبق تیر کې نو زه به و ما چې واکه دې لاس کې سي بارا حتی که دی ورطا تیپ لگولی گردی یا دلتا و دارو خووی تا گناگاری گیم نا کرون دیم نروزی چه دارو خووی تا بیدانسو نا که دلتا ورطا وی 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 سی پارا دا ورسانا ناسی زی کوم خوزی کلی دا پارا کوم دل دی کوم دا کلی دا پارا کوم دا کلی دا پارا دل دی کوم خخستا وقت پلی ورسانا تیری گی پیش کنه خو هر یو شی با دیر تیری خو پایو پیزت بانی با کور که ناسته ده خزی با پارا یا گور ده یا کور ده دازو کومه ده کنجلا کلی دا پارا کم چه خلق بی قاچو ما دا سکر تاره نکه چه دا تاسو دا خلق رانی ولی ده و کنزل و سپک و دا ارزان ورطا کوای تاسو دا شرم ندر ده و دا بل در دا ویدیو دا لکی او مخامخ نرازی و مخامخ نرازی تا مانه دا موبیل لاغمان راوستو چه زا مخامخ درشم چه تا کسون زور ده